موري ستا دا غبار چې دی کنه ډیر خراته معلوم دی بس ته غلشه مړې د سنه خبر نه وهسه لګی آئے موري دور نه کیته د خپل کلو له ځینې کې خدا غډيري بلی شي چې په دغه خر ما هم ګذر تک مې بلاوړو ستا خو بس ته دتې شک و په هر چا قسم درته خورم موري د شک خبر نه ده ګری په خپل سترګو به ویني ما خو لا د شکیلې هم څه خوشحالي نه ده لیدلې الله تعالی خو دې راته ستا غم نه خي میاشت ده ورای لیدې شي موري خو یو خبره مې وره چې په دغه واره دې دومره منازیګا وراره به مې خپل کار کوي زما رور او روندار دی الله تعالی جن دی لري په دغه خیال خو تا شکیلم ور کړې وکنه موري اوسې هلته وګوره ما د شاکر خو ته کتلې دي ای زما ساده موري که شاکر د مور پلار نه مجبور دی نو ما ماجی او مامی می د بختور نه مجبور کی دی نشي ته خو بس خبرې لزی پزی ول ور کوا کدا سی ول تا ور کولې موري نن به دومره نه جړې دي د کونډي لوري دومره پخې پخې خبرې مکوا چې زما زړه اری اری کی اللہ پاک میں لکھو رو بخی سب ڈیر گرانو ما کر بچے کرم راغ لگا نا نما تو بے وے رو رہا اس میں نے پکار بس چھ تاروں کو جوڑی ہوئی نم کا نا نو داد ہمارا پارا ہر سہر سے دی زمین تو پارا ہم ستاروں کا سٹل بھی غنیمت تھے ماما جی خدا صرف تمہارے قدرے سے تبیم چھ تک ساڑھا خورا خورایا تا سبق سوئے چوست تا ٹھول دنیا کا مکلخ کاری لکچے منگ اڑو پس پوئے گنا دغا خبر خوات زون کم چرچا سر پنگا ماخلا سوک چے سم کئی مخبر پس موڑا ستا پا سوچ دنیا رشی بدلے دے بابا پچا بلچا غم غرس نہ لرم خب تا سمی حد تے صرف تا ویل غوڑم چے خبر پا خبرو خلاسی گی ٹوپک کو تماچو نا بلکہ ماں تو ٹوپک نیغ نیغ کئی ناغا تو ماں خبر آوری خدا خان لالا زیتا سودش ہے زبرا پا کوٹا خیجم بے فکر ادش ہے چی اس فکر ہونے کے لالا پامان لالا پامان کمرے نہ بولا ہے رولم بابا تاسو ورسی سب زار کے ہم دا سی پریتم بابا بابا ہم تاسو خود پریخی دا حوصلو کا زما خورے ستالو کو لے روڑم کو لے روڑم گورا ماتا تا سو سو زل ویلی دی چی تزر گلاب نظام ساتا لالا میدی خدای بخی هغه دې ډیر خپې جند چې تو کسان جنگي اسه د نن چې سو شو په دې کې یوازې زرګلا په ګرم نه دی کنه زه نور نه پويګم بس دا می واره چې روغه کوا روغه خو زه کوم ما خو نه دوه کسان مو لګل خو چې اروغه نکینو زه سوکم تا ولا یو زل دوه کسان مو لګل د بختور پلارا او بیا واقعی چی غرو غنو کل غواری اسے ولی جان استان لدانو پا کار چی زرگلاب و پرستان دا سی بینوار آلے گلے وی پا پر دلاز خلق مارم نوچنی
طبيعت پرستان او سر گلاب نا د خیر تمکه په داسې معاملو کې یو ځل نه خلق بیا بیا ورزی خو ما ته نه ښکاري چې ولی جان استاد به بیا د ورتلو څه لاره پرېښوي زه خو حیران په دې یم چې داسې ناګهانه اخر په دې سړي چل سو شو د بختور پلاره که رښتیا راباندې وای نو د بختور خبرې به دې نه دي د دې خلکو خوی بوی موږ ته معلوم خو دی خو اوس موږ دې سره نشو چلیدی زما خو دا خیال و چې په دې وطن کې به زه د خپلو خلکو خدمت کوم او ولی جان استاد به ما سره ډېره مرسته کوي په هېڅ چا ملامت اړه دا لانجه خو سکه نور سوچونه مه کوه ته واپس تلو پروګرام جوړوه دا وطن اوس موږ نه پاتې دی ما ته خو ډېره عجیبه ښکاري چې دوه درې کسه سره د ټوپکو زما په حجره کې څوکیداري کوي او دوه درې کسان زما د کور او چې په بختور بلا د دې ساسر کېږي دې هم لږ سوچ کوه السلام علیکم وعلیکم السلام ګولی ماما په خیر الکه چټو معلوم وخته جوړه ښه الکه جانیا څه سینه یار خیمه ګولیا ګولی ماما دې ټیم ته دې کتلی دي دا وخت د وختو جوړولو نه دی اوس ځه سبا وختي راشه ولی خیر مو دی چټی کیسه ګولې ماما ګولې نه دا په کلی کې سهال جوړ دی د سنوبر خان او ولی جان استاد معاملہ ډیره خراب شو خرابي کې بنا چې دوار سره د دومره تعلیم خبره ډز وډز تو وېشته یار چټو خلک وای چې پرون خان زمان د کوس کلی نه تو مغناروستی او خلک داموي چې سنوبر خان هم د کرېټ فن پیدا کړی سنوبر خان خو ډېر عمر په ولایت کې تیر کړی دی کنه چټو پښتون دا تمام وکړه چې دې پر ټوپک پریږدي مړه خبره ټوله د پیسې ده دا سخکاری چې مشرانو دې هم صادرونه راخکلی دي ښه بېغمه اوږده دي دا استاد جی زوی هم وکیل شوی دی هلکه ګولیا تم خیر کوه بې وخته مه ګرځه هېڅ پته نه لګي خپل کار به کوي مړه مونږ سره چا څه کار دی ګولې ماما دې ټیک وای چلته د املوکو په تول کې لاړ نشي والا چټو دا پیسې خطواله آی ډېر مهرباني مونږ هم لاړو کا زئی رورا الله عمر شه بزبم زما کول لنو یا الله ته پکې خیر واسه والا لا سوچونه مکوا خبره ده غیرت ده زه دې ته راغلی یم چې بس نن فیصله وکړه ماما جی اسې تا راته وایې چې ته دا دومره موده چرته وي وریا په ما ټکونه مه کوه دا دې چې نن په تاسو باندې راغله نو همدا بد ماما دې په کار راځي خبره د پښتو ده د پیغور یېرېږم څلور کاله مخکې چې ته زما د مور جنازې پسې په دغه دروازه وته وې نو ته نن زموږ کور ته راغې تر ننه ما سره ته دوه پیسو امداد نه دی کړی ته مور بې ته سره لس چیره په پټې رسې پټې څه چې یو تړی تانی دی نه دی رالیږلي او نن ته د پیغور په نوم زما پلار نه دښمنې جوړ غواړې رښتینیا په پښتو نه خو ته پوهېږي او نه یې کولی شي کنی په دې موقع به دې داسې خبرې نه کولې رښتینه بچې بشرانو سره څوک داسې خبرې نه کوي دا وخت په کار ده چې موږ یو موټی شو
راپاسه سبب کې لالا راځه بابا پتی دومره پوی او تعلیم سره کتا سو ماده پغرو ته پټه ری باندې ټول هولې نو تا پیغلا او ما مون دوار بچی ملکی در طول نروان دی با در سو نمو پری تیز بی پسینا کی گول ہے سڑوں نور خبر سر و بیا کورا خان زمانہ خان لالا زته واپس شه لږ جی لب درسره نور کوم چې دې کوسکلی لارې ته برابر شي نا وخت دی خان لالا هیڅم نشته چې دا سر خوړلې په لاس کې کنه نو بل د زمری ورکا اوم د باندې نشرات لی آو اسی خان زمانه سنوبر خان له پکارو کنه چې هغه ماته پخپل ناس وي یار دوست می دے وخان لالا تدا تی پا غوا کیو دے آو علی کدا یو خو ولی جان استاز دے دا بل بس رسوک دے دا کلاشن کو پالا دا خان زمان دے دا ولی جان استاد اوخے گمان حرام دے دا ٹول شیطانے رتا دا خان زمانی خکاری لکه خانیا دی برکلی ته نن سبا بے وخت نه راځي ستا کلی د ګلاپا اوم تا ته دې مبارک شي خان لالا مې یو وزر سړی دی ستا نیکانو ته یوازې نشم پرېښودی ډېر د عزت وخت تیر کړی دی زما د نیکانو یو وخت ته هم نقصان نشي رسولی ګلابیا په خبره شون وخا که ډېر نری که نه نو دا ګز او دا میدان چې ډېر چوک دې وي نو بیا ګورې ستا زه چې سره یې معلومه کړو